Bismillah ar-Rahman ar-Rahim and Assalamu alaikum to everyone. I am Muhammad Adnan Khan and welcome to my YouTube channel Explore the World of Chemistry. Today I will discuss a new topic that is effect of ozone layer. یعنی اوزون لیر به په انوایرمنٹ باندې سهز اثر وي هغه افیکټ به په دې نننۍ ویډیو کې موږ ډسکس کوو. فرست نمبر چې زموږ سره کوم افیکټ دی هغه زموږ سره سره سکن کینسر. فار ایگزامپل زموږ سره اوزون لیر چې کوم دی د هغه ډیپلیشن وشو، هغه رپچر شو، په هغه کې هول کاز شو، د هغه تنوالی راغی، د هغه کنسنټریشن کم شو، نو موږ دا خبره کوو چې د دې سن نه به چې کوم خطرناک ریز دي، لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره سره نور دی، سن دی، سره سن دی. د دې نه چې کوم ریز داسې ارث سرفیس ته راځي، څه ته راځي؟ سرفیس ته، او دلته ورته کوم لیر موجود دی هغه لیر ته موږ اوزون لیر وایو. دا اوزون لیر په دې کې ډیمیج راشي، په دې کې ډپلیشن راشي، دغه ډینجرس ریز دا به بیا ارث سرفیس ته الاو کی، ځکه چې د دې ډپلیشن اکر شو، په دې کې هول راغی، نو چې کله دغه خطرناک ریز دغه ته راځي نو مختلف قسم د سکین چې کوم بیماریانې دي هغه به اکر کیږي. دغه ریز دا به په سکین باندې لګي او هغه سکین به سوځي، مینز سکین کینسر به لګي. دویم نمبر زموږ سره چې کله دا ریز راځي ارث سرفیس ته، د آیز چې کوم پرابلم دي، د سترګو چې کومې بیماریانې دي هغه به ډېرې زیاتې لګي، هغه به ډېرې زیاتې سیوا کوي. دا یو بل افیکټ دی، یعنی چې کله اوزون ډیفلیشن کیږي، نو چې کله اوزون ډیفلیشن شو اوس دا زموږ سره په انیمل باندې یا په پلانټس باندې کم اثرات دي، نو هغه افیکټ هغه اثرات، نو آیز به هم ډیمیج کیږي، آیز پرابلم به راځي، آیز ډیزیز به راځي. تھرڈ نمبر زموږ سره دی ډیمیج آف هیومن امیون سیسټم. زموږ په باډي کې امیون سیسټم داسې یو نیچرل سیسټم دی چې دا یو څو انټي باډیز تیارې، دا داسې پوجیان تیارې، دا داسې آرمي تیارې چې دغه آرمي د بیماریانو خلاف کار کوي. دغه سیسټم ته امیون سیسټم. نو چې کله زموږ سره سوي دغه اوزون ډیپلیشن چې وي، دغه ډینجرس ریز راځي زموږ په باډي باندې لګي، زموږ په باډي کې چې دنه کم ارګنز دي، کم امیون سیسټم دی، کم آرمی ده، هغه آرمی، هغه امیون سیسټم، هغه ارګن هغه به څه کیږي؟ هغه به ډیمیج کیږي. چې کله امیون سیسټم ډیمیج شو نو تاسو پوه شئ چې تاسو باندې به هر بیماری اثر کوي، او چې کله هر بیماری په یو انسان باندې اثر کوي نو دې ته به ډیت ډیر زر کاس کی. د تھرڈ نمبر پوینټ شو. فور نمبر پوینټ دا دی ایجنګ پرابلم. ایجنګ پرابلم به راځي. څنګه به ایجنګ پرابلم به راځي؟ لکه فور ایگزامپل د اټماسفیر دی، په هغې کې یو هول خدای نخواسته څه شی شو؟ اوزون ډیفلیشن وشو، هول پکې پروډیوس. چې هول پکې پروډیوس شو، د هغه ځای چې کوم خلک دي په هغه باندې چې کوم دا ریز لګي په دې سکین باندې، نو دا سکین به څه کوي؟ دا لکه فار ایگزامپل دوه کسان دي، یو هم د 20 ایئرز دی، بل هم د 20 ایئرز دی، یو دلته دی، بل په هغه ځای کې دی چې کوم ځای کې اوزون ډیپلیشن شوی دی، نو هغه 10 20 او 20 ایئرز ایر خو سیم دي، ایج یې سیم دی، خو دا یو به داسې ښکاري لکه د 40 کالو. د دې دا سکین به داسې کوي لکه څنګه چې انسان بوډا کیږي او دا سکین داسې اولډ کیږي، یعنی ایجډ فارم ته اوړي. نو ایکچولی دغه ریز چې کله راځي په سکین باندې لګي نو دا سکین به دغه شان ښکاري، تاسو به وایئ چې دا ایجډ دی، مینز د دې ایج سیواری، خو هغه به څه وي؟ هغه به هم دغه مسئله وي چې اوزون کم ریز پرېښودي دي، کم ډینجرس ریز راغلی دی د سن نه، هغه په سکین باندې لګېدلي، نو بیا به ایجنګ پرابلم راځي. مینز چې تاسو کم ښایست دی، کم ښایستوالی دی په خپل ایج کې هغه به ختمېږي.
فifth نمبر پوینټ افیکټ په څه باندې افیکټ په امپیبین باندې لکه زموږ سره چې کوم پروګز دي دا په څه کې راځي امپیبینس کې راځي امپیبینس زیات هغه انیملز وي چې لکه لینډ او واټر دواړه څه کوي لایک کوي مویست دا سیزونه لایک کوي ټیک شو ها نو زموږ سره که فرض کا دغه ریز راځي په داسې ټایپ اف انیمل باندې لګي نو د ته به هم نقصانات رسي سبوت رسي نقصانات پر رسي دغه چې کم دغه د امیون سیستم دی یا هغه چې کم پروډکشن دی نو په هغه کې به چینج راځي نو چې کله پکې چینج راځي نو ډېت پکاس کېږي نو چې ډېت کاس کېږي نو پرابلم راځي دا په امپیبین باندې د دې افیکټ هم شته په میرین چې کوم لایف ته 6 نمبر پوینټ دا دی یعنی زموږ سره په اوشن کې چې کوم لایف ته کوم پلانټس سي کوم فیشز دي دا ټول چې څومره سپیشي په میرین واټر کې په میرین لایف کې موجود دي یعنی اوشن شو په کې به هم چینجز راځي ځکه چې زموږ سره نه ډیره یخني پکار ده او نه ډیره ګرمي پکار چې ډېر ګرمي شي بیا لایف هم پاسیبل کیږي نه چې ډېر یخني شي بیا لایف هم پاسیبل کیږي نه نو ځکه موږ دا وایو چې میرین کم لایف دی هغه به هم ډي نیچر کیږي بیا زموږ سره چې کوم 7 او 8 پلانټس او انیمل چې کوم دي په دې باندې افیکټ سره نو په دې باندې افیکټ داسې نه چې زموږ سره داسې پلانټس ته په هغه باندې چې کله د ریز لګي د سن کم ریز وي نو هغه چې کوم برډز وي دغه چې کوم لیفز وي هغه سوځي نو چې کله سوځي نو څه چل کیږي د پلانټس چې کوم فوټوسینتھیسس دی هغه سټاپ کی یا په انیمل باندې لګي نو هغه ته ډیفرنٹ ډیزیز کاسي نو چې کله ډیفرنٹ ډیزیز کاسي نو په انیمل او په پلانټس چې کوم گروث ته هغه بس کیږي هغه بس سټاپ کیږي نو چې کله د پلانټ او د انیمل گروث سټاپ کیږي نو ډي نیچر برازي یو سیس به ډي نیچر کیږي یو سیس به ډیسټروي کیږي یو سیس به ختمي نو په دې باندې هم اثر شته ټیک شو ځکه سکین هم خرابوي امیون سیستم هم ډي نیچر کوي آیز پرابلم هم راولي چې دا ټول پرابلم د تراشي نو انیمل بس کی انیمل به خرابي ټیک شو بل زموږ سره چې کوم میټیریلز دي چې دا خو زموږ سره بعضې پکې داسې کمپونیټ وو چې هغه بایوټیک وو لکه سکین کینسر دا بایوټیک کمپونیټ ته لري بایوټیک فیکټر چې کوم دی لکه فار ایگزامپل پلانټس انیمل دا خو انیمل ته لري آیس پرابلم خو انیمل ته رسي ټیک شو بیا زموږ سره ډیمیج امیون سیستم دا انیمل کې زیات وي ټیک شو بیا زموږ سره ایجنګ پرابلم به په انیمل کې راځي نو دا بایوټیک کمپونیټ دی مینز چې کوم لایف سره ریلیټډ وي پلانټس او انیمل پکې دواړه راځي اوس زموږ سره که فرض کا ای بایوټیک داسې پکچر راشي چې نان لیوینګ تھنګز دي لکه فار ایگزامپل میټیریلز چې کوم میټیریلز لکه په انډسټریز کې جوړیږي په فیکټریز کې چې کوم میټیریلز جوړیږي کم کیمیکل وي د کیمیکل نه کم میټیریل جوړیږي هغه میټیریل دغه چې لایف سپان دی هغه چې کوم لایف سایکل دی په هغه کې به فرق راځي لکه فار ایگزامپل زموږ سره پلاستیک شو نایلان شو دا زموږ سره میټیریل دی دا زموږ سره پروډکټس دي دا پروډکټس د دې په لایف سپان کې به څه راځي د په لایف سپان کې به دغه راځي کوم ولې راځي یعنی د چې کوم ایج دی لکه فار ایگزامپل دا پلاستیک دی یا دا نایلان دی دا تقریبا اسی مثال زه دا خبره کوم چې دا پلاستیک دی دا 1 ایئر دا دومره ټایم موږ اړه خو فرض کا دغه ریز راځي او د پلاستیک چې کوم دغه په دې انوایرنمنت کې دا ریز موجود دی په دې باندې لګي نو د دې چې کوم ایج دی د دې چې کوم ګارانټي ده د دې چې کوم اوریجنل کوم ټایم دی د یو ټایم پورې دا کار کوي نو د دې فنکشن چې کوم دی دا به بیا صحیح نه وي نو داسې دی افیکټ آف د چا افیکټ چې کله اوزون ډپلیشن وشي او د اوزون نه کوم ریز راځي نو دغه ریز په انوایرنمنت کې چې څومره څیزونه موجود دي په دې باندې به څه افیکټ وي بل اهم پوینټ پکې دا دی چې زموږ سره د اوزون ډپلیشن موږ وایو چې اوزون ډپلیشن رانه شي موږ له څه پکار دي موږ له دا پکار دي چې انډسټریز چې کوم دي داغه چې کوم لوګي دي هغه موږ په څه طریقه باندې کنټرول بل زموږ سره چې څومره ګاډي دي څومره ویهیکل دي څومره اټوموبایلز دي د دې کموالی راولو د دې چې دا کم لوګي وزي د کموالی راولو یعنی زموږ سره اوزون ډپلیشن چې په کم ګیسز باندې راځي په کم سیزونو باندې داغه ډپلیشن کی نو موږ لا پکار لري چې هغه سیزونه
ډیر زیات کنټرول کوو نو موږ ته به اوزون ډیپلیشن چې کوم پرابلم دی دا به بیا نه راځي